هرزونه وایو فونټ په فونټ کې موږ سره لکه څنګه چې په MS Word کې و داسې سیم ټو سیم په ایکسل کې هم شته دی خو همغه بولډ کمانډ دی مثال که زه دلته ټیبل جوړوم نیم جاب سیلري بس اټس انف او زه دا ټیبل دا سمپل جوړوم او د ټول ته ولیکم چې ټیبل نو څه ګوره که زه نیم جاب سیلري وي که زه یې د سایز غټوم داسې بولډ کوم د ځینې هم تاسو سایز غټوی شئ بس څنګه چې MS Word کې موږ ډسکس کړی و همغسې یو شان دی او که تاسو یې د ټیکسټ سټایل چینج کوئ تاسو یې د ځینې ټیکسټ سټایل هم چینج کولی شئ صحیح دی کوم سټایل کوم فار ایگزامپل دا سټایل صحیح دی بیا که بولډ کې ایټیلیک کې انډرلاین کې کومه چې انډرلاین ورکړئ د ټول ډبل انډرلاین سنګل تاسو د ځینه ورکوی شئ صحیح دی راځو د ټیبل پسې د ځینه که ته دا کلر وغیره ورکړئ ټیبل جوړېږي څنګه به سمپل ته داسې یو ټیبل کلر ورکولی شئ صحیح داسې هم بیا که تاسو یې د ټیکس کلر چینج کوئ نو تاسو یې د ټیکس کلر هم چینج کوی شئ کوم ځای نه همدې ځای نه ایزیلی چینج کولی شئ بیا بل مونږ سره دا دی که نه ټیبل اوس وګوره زه به ټیبل زه ته ټیبل ورکوم څنګه اول به ټول سلیکټ کړئ او داسې نه اوس وګوره آل بارډر بس دا ټول دلته به څه ورکړي بارډر ورکړي اوس که تاسو یې پرنټ پریویو کې وګورئ نو ته به څه ورکړي بارډر صحیح شو وداوټ بارډر بس سمبل سلیکشن دی او د ځینې راځه ورته سلیکټ کړئ څه شی نو بارډر صحیح ده که داسې لاندې اوبره هغه سیټو کې تاسو راولئ بارډر تاسو یو سایډ دوه سایډه هم راوستی شئ خو بیا موږ سره یو کمانډ دی هغه ته وایي ډرا ټیبل ډرا ټیبل دې دپاره یوز کېږي چې یو ټیبل ته خپله مینولي جوړ کړي مثال که دا موږ سره ټیبل وي اوس وګوره زه ورته یم په دې کې داسې یو لاین راته راکړه دوه درې که داسې هم نه وي بیا بل آپشن دی موږ سره ګریډ لاینز ورته یم ګریډ لاینز دپاره ګوره موږ سره خپل یو آپشن دی چې ګریډ لاین دننه فلینګ کوي د یو بارډر زه به ګریډ لاین راولم او نور یې سم مه کوئ بس داسې به ټیبل خپل څه کوي فل به یې کوي صحیح دی اوس که ډیلیټ کوئ نو څه وکئ اریز بارډر او داسې نه به سمپل اریز کا بیا واپس راشه ورته زه کله چې ګریډ لاین زه یوز کوم که نه اوس د کلر کوم هسې دی بلیک دی که نه خو زه به راځم چېرته لاین کلر ته او د ځینه به زه یو کلر سلیکټ کوم مثال دا کلر شو موږ سره یا به تاسو لیدلي وي اکثره اټینډنس چې په دې کورسونو هغه کې وي نو هغه په دې کلر کې وي په دې کې جوړ کړي وي اول لیکچر کې ما تاسو ته اټینډنس جوړ کړلو نو تاسو دا یوز کوی شئ او د ځینه لاین کلر ورته سلیکټ کړئ ورته دا زه خپل د ټیبل کلر داسې شین کوم نو تاسو خپل ټیبل داسې هم جوړوی شئ زه دلته ولیکم نیم جاب سیلري اور ټایم منټس ټوټل صحیح دی اور ټایم غلط شو وشوئ بیا لاست آپشن دی موږ سره لاین سټایل یار دا لاین سټایل به په کوم سټایل کې وي نو تاسو د ځینې او لاین هم سلیکټ کوی شئ تاسو د ځینې ورته چینج کوئ اکثر اټینډنس ورکشیټ وغیره وغیره دا ټول مختلف کلرس کې وي که تاسو مور بارډرس ته راشئ د ځینې ځان ته خپل په خوا ورته زما د بارډر کلر د داسې وي یا د پکې داسې لاین وي یا د نه وي خو تاسو به هغه ایریا ځان ته سلیکټ کوئ مثال زه به دا سلیکټ کړم او بیا به راشم د بارډرس ته او په دې کې مور بارډرس سم چې ویلي ول آؤټلاین دی نه وي انسایډ آؤټسایډ ستاسو خوا زه ورته یم آؤټلاین او انسایډ دی هم پکې وي او داسې یو لاین دی هم پکې وي کلر یې چینج کوئ د ځینې ورته کلر هم چینج کوی شئ انکلیک آن وکړئ دا اوس وګوره داسې ټیبل هم تاسو جوړوی شئ صحیح نورو ښه پوهېږئ چې دا ټیکسټ سایز څنګه غټېږي او څنګه کمیږي په MS Word کې موږ هم ډسکس کړی صحیح دی بیا راځو بل ورپسې موږ سره ډایلاګ لانچ یو بټن دی چې په دې کې دننه څه دي همغه سیم ټو سیم کمانډ دی که زه دا سلیکټ کوم او د ځینې راځم مثال د ټیکسټ سټایل چینج کوم یا بولډ ایټیلیک کوم سایز د ټیکسټ غټوم د سیم څنګه چې موږ هلته ویلی وو په MS Word کې همغسې ډبل انډرلاین سنګل انډرلاین از یو وش ټیکسټ کلر سوري کلر دی کومه چې وي داسې نارمل فونټ دی شي نو بس د ځینې که تاسو چې ختم کوئ صحیح دی زه ورته یم نو واپس ماته همغسې ټیکسټ راکړه نو زه به دا سلیکټ کوم دا هیډینګ او زه به راځم فونټ ته او د ځینې به خپل ټیکسټ سټایل خوښوم او بیا د ځینې بولډ ایټیلیک اینډ اټس سټایل دا یې ما ټیکسټ سټایل نو دونه غټ خو نه دی بولډ لیکه
کما سنگل انډرلاین ډبل از یو وش کلر دی کما سی وي د زینا تاسو کلر او مارکر شي کا واپس نارمل حالت تر اولین نارمل فورد باندې کلیک کړئ سټریک تھرو د پاره اسکی چې مینس کې کل لاین راشي سبسکرپټ سوپر سکرپټ په ام اس ورډ کې موږ ویلو او زبا سمبل دا اوکې کما او بس د سایز زیات دی نو زه ډبل کلیک سره به دا رینج کوم ډبل کلیک نو ګورئ نیم جاب سیلری خو نارملی دومره څوک نه یوز کوي ښه مطلب په دې سایز کې څوک ټیبل نه جوړوي که زه هیچ ټو او لیکم تاسو ته د ام اس ورډ خبر را یاد کړم نو سلیکټ ورته همداسې وکړه چې دا ټیکسټ ته ماته شاته بوځه نو زه به سوپر سوري زه به فونټ ته راځم او د ځینه به سبسکرپټ اینډ سوپر سکرپټ بوت کن اپلای صحیح بیا واپس راشه سبسکرپټ ته بیرته بیا دې سیټ ته لاندې راولي صحیح دی نو دا موږ سره هغه سمپل فونټ ګروپ و صحیح لکه څنګه چې موږ ام اس ورډ او د نورو کې هم ویلی